دغه تقریبا دوه میاشتې به کېږي چې موږ دغه لړۍ راپیل کړې ده په روژه کې. د دې سره موږ یوه پله د ولایت لخوا څخه دوی ته د اول درجه مستحق شو، هغوی ته دوه زره افغانۍ او دوه ګونۍ غنم ورکول شول. په دوهمه میاشت کې بیا دوه ګونۍ غنم ورکول شول. د هغه څخه وروسته مو بیا دغه موسساتو ته معرفي کړله، کارو موسساتو ته معرفي کړه چې هغه کور په کور زه په خپله ورسره وګرځېدم، هغوی ته مو د غذایي موادو کارتونه ورکړل. زه اولادونه مې دي، درې مې نجونې دي، دوه دانې مې زامن دي. زموږ تر مخه و په دغه ولاړو د خپل عیال په ډوډۍ پورې اریان یم، د خپل عیال په جامه پورې اریان، د خپل عیال په څپلۍ پورې اریان یم. دغه د امارات ته خاصه زموږ سره مرستې کېږي، کومکونه راسره کېږي. په دغه زه ډېره خوشحاله یم، زما اولادونه خدای در دغه اله رسولي دي، دغو مرستو دغو کومکو در دغه اله پورې رسولي دي. د دغه څوک بل زه نه لرم چې زما د عیال په سر باندې لاس ورکېږي، که زما د عیال په خوراکاو په جامه او په څپلیو په دې شي کې ریوي. نو زه د دغه اسلامي امارات ته سره ډېره خوشحاله یم، ډېره په خوشحالي زه د خپل په کور کې د خپل اولاد سره د دوی د روی ناست درې څلور کاله مې سوال وکړې بچه جانه، د امارات ته خو اوس کومکونه راسره کېږي. درې دوه واره یې د ګودام غنم راکړی او پلی کار ټاکلی اوس. دغه سوالګر زموږ دونه پتنګ و چې حتی د ورځې به شل کسانان دېرش کسانان هم راکړل. په دې کې چا خلته چا ورته خدای دې پرده وکړه، چا ورته چې واپې کړی څو به سره کم سوله. اوس لله الحمد د امارت اسلامي چې راوغرلې تقریبا څلور میاشتې درې میاشتې زیات کم پکې کېږي چې دغه پروسه مکمله. اوس سوالګر په مخ باندې نشته. موږ د اسلامي امارت په دې خط څخه ډېر خوشحاله یو پلان ملاتړی کوو. دلته به مخکې د ورځې په جریان کې د تقریبا د په سلاو کسان سوالګر به دلته راتلله. ځینې داسې کسان هم پکې وو چې مطلب سوال ته به یې ضرورت هم نه درلود. پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.